درنو هیوادوالو خپل هغه ټول کوچنیان چې عمرونه تر خان محمد چې له تېرو 14 کلونو راهیسې د پولیو واکسین د هلمند په کلي او کوڅو کې تر 15 کلونو د کم عمره ماشومانو تر خولو رسوي، وایي د ټولنې د همکارۍ پرته نشي کولی چې خپله دنده په ښه ډول ترسره کړي. نه هېڅکله نه، دا په یوازې ځان نه ترسره کېږي. دا که د کورونو د مشرانو د خلکو د مخورو د ټولنې د مخورو زموږ سره همکاري نه وي، دا هېڅ امکان نه لري دا پروسه به موږ یوازې تطبیقولی شو. خو یوازینۍ غوښتنه خو زموږ د مشرانو د کورنۍ د غړو څه دا دی چې دوی زموږ سره په دا پروسه کې همکاري وکړي او هغه د دوی د 15 کال کم کوچنیان چې دي هغه دوی موږ ته راوباسي چې موږ د کور دروازې ته ورځو، دروازه ټکو، هغه 15 کال کم کوچنیان موږ واکسین کړو. پر همدې مهال د هلمند یو شمېر اوسېدونکي وایي دوی خوښ دي چې ماشومانو ته پر وخت د پولیو 2 څاڅکي واکسین رسي. دوی په دې برخه کې د واکسین د تطبیقونکو سره تر خپل وسه همکارۍ ته ژمن دي. یا موږ تاسو هیوادوال باید ټول د واکسین والا سره مرسته وکړو چې خپل ماشومان پر وخت ورته راوباسو، ځکه چې د دې ناروغۍ څخه وساتل شي. تاسو د ټولو ټولنې د وګړو حق دی چې باید خپل ټول ماشومان تر 15 کال عمر نه کم دي باید دوی د پولیو واکسین ورته ورکړي او د واکسیناتورانو سره کومک وکړي چې هغه تر هر ماشوم تر خولې پورې د 2 څاڅکي د پولیو یا ګوزن واکسین ورسوي. بل خوا بیا د دې ولایت یو شمېر دیني عالمان وایي والدین مسؤلیت لري چې خپل ماشومان واکسین کړي ترڅو د پولیو د خطرناک ناروغۍ څخه په امن کې پاتې سي. نو نه تنها چې دا یوازې د واکسیناتورانو یا د روغتیایي مرکزونو دنده ده، زموږ په ټولنه کې د ټولو وګړو دنده هم ده چې خپل ماشومان د دغه 2 څاڅکو پولیو څخه برخمن کړي او د آینده له علاج ناروغۍ څخه وساتي. د هلمند د عامې روغتیا ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې په روان کمپاین کې به شاوخوا 10 لکه هغه ماشومان واکسین کړي چې عمرونه یې تر 15 کلونو کم دي.